خوشبختانه باید ووایم چې نن د کابل ښار 12مې ناحیې ته مرافقه کړې. میز بیادر که تانکر رو پیش ما هستیم، سرکا مصروف هستیم، خیل میکنه که بیادر همشهریان ما آرام شد از گرد از خاک این نظامی آرام شد. بیادر شب رو در خدمت اینما است. افتخار است وطن ماست، خدمت میکنیم. بیادر تا مردم بیگانه خارج بیاد وطن ما، چرا خود ما خدمت نکنیم؟ خدا به قرآن چې هر وړه هم خیری کړي حکومت ته، هر وړه په ایمان د ملت خوشاله شوي لکه په دې سرک چې خوشاله شوي وو. در مورد سرک توضیحات بتین طول عرض سیستم لایتینگ و تمویل. بودجه‌ای که از طرف شهروالی کابل تامین شده که تقریبا در حدود 60 میلیون افغانی باشه. از ضمنش که آبادی نباشه، همه ما مثل که یک آدم بی سواد واره باشه. د کابل ښاروالي خپل داخلي عاید ساخت او جوړونه د کابل په زړه کې په نورو سیمو ساحو او مختلفو ولایتونو کې هم ښه په درز کې رغنیزې چارې روانې دي. الحمدلله خوشبختانه باید ووایم چې په کابل کې بیا په پراخه پیمانه باندې دي. ولی جان راته اشاره کوي وایي مخکې زه خو نشم کولی ولی جانه، ځکه دلته قیر پروت دی وروره، ټول مې د بوټانو پورې ونښتو. شروع کوم په نامه د لوی او لایزال ذات د سلف روټین یوټیوب چینل زړه ته رانږدې او خوږو لیدونکو. په محمدي درود ټول نازوم عبارتا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوشبختانه باید ووایم چې نن د کابل ښار 12مې ناحیې ته مرافقه کړې. د څه په خاطر دلته ساختو ساز روان دی د 14 بلاک څخه تر 14 بلاکه پورې. سړک همداسې غځېدلی دی. نور جزئیات نور معلومات په د مسؤلینو څخه راواخلو، ستاسو تر درانه چوپړه به در ورسوم. تر هغې پورې تاسې یو بازې د دې سرک د کار جریان را سره مشاهده کوي او ارزومند یم چې احساس ته ستومانۍ ونه کوي. بیننده‌های نازنین، پیش از اینکه بریم همراه مسئول انجینر صحبت کنیم. همراه ما می کاکای سپید که استاد است، تنکر آوا میبرم. سلام علیکم عزیز. و علیکم السلام. خوش آمدید عزیز. خوش باشی بیادر. زنده باشی، بخیر باشی. اسم شما؟ اسم ما نجیب الله. نجیب الله. چی مصرفیت دارید؟ مصرفیت ما نمیز بیادر که تانکر رو پیش ما هستیم، سرکا مصروف هستیم، خیل میکنه که بیادر همشهریان ما آرام شد از گرد از خاک این نظامی آرام شد. بیادر شب رو در خدمت اینما است. بخیر باشی عزیز. در کیریزی او چی ضرورت؟ او کیریزی که ماشینا لور ما کسی نمیاد کار داره. نمیاد که تانکر شاو پر میکنیم از بده که لور سی قیره که من دازیم قیر خودش سرخ است. لور که میگرده از بده که چسب بکنیم و بازکاش چالان است میزنیم که چسب نگیره، قیر نچسبه، در متایر لور نچسبه. درست. شما هم در چوکات با اصطلاح ساده باید بگویم شهرواری کار میکنیم؟ بله. از ساعت چند تا چند مصروف کار هستیم؟ از ساعت 5 که ما شروع میکنیم در کار تا 7 8 تا که کار ما ختم شد. چی وقت احساس خستگی میکنی و چی وقت احساس خوشی میکنی؟ خوشی نداریم، نه جمعه داریم نه پنجشنبه داریم، امشب هم در روز در کار هستیم، روز هم در کار هستیم. مقصد کار پرچم نمیمون. این افتخار نیست؟ افتخار است، وطن ماست، خدمت میکنیم. بیاد تا مردم بیگانه خارج بیاد وطن ما، چرا خود ما خدمت نکنیم؟
ما 30 سال میشه که در شاروالی خدمت میکنم. شما 30 سال میشه که در این خدمت میکنید در شاروالی. از دیگه جوانات چه تقاضا دارید؟ در مورد مراقبت و ساخت و ساز این سرک ها. ساخت و ساز اینمی از جوانای ماست که برای کسایی که است مثال دهگان فابریکه ما فار شود، جوانای ما شما در کار شود، کسی که پانتون خوانده مثال طب انجینری را خوانده میدونه که در شاروالی بیاین خودم مقرر کنند در حساب انجینری، قیر، سرک، ساختمان، هر چیز که بگوییم ما بخشایش داریم. مردم منطقه همراه شما چند درصد همکار است؟ والا میکنن، خیلی ببینن اینجا که ما تا آمدیم این مردم بسیار خوشی میکنن از ما، بسیار لطف خوش دارن، بسیار اخلاق خوب دارن. این مشترکایی که مثلا در بازار می وسایتای ما که ما کار میکنیم میگردن نمیمونن که میگه کار ضایع نشه، خدا ناخواسته افگار نشه، مردم محل خوش هستیم. از طول و عرض خب باز از مسئول پرسان میکنیم از کجا شروع شده این سرک و خاتمش تا کجاست؟ از اینمی خود از اینمی چهارراهی که از اینمی ما برای پس از اونجا شروع کردیم الا وصلش میکنیم تا سرک گزک. سرک گزک. خوش باشید. تشکر. ممنون او قدر خوش. ببینید این نازنین یاری مرا بکنین ان شاء الله الرحمن. ما سره مالو سي ډیر څه معلومات د سرک په اړه باندې البته د ټول ارز لیټینګ سیستم پیداروونو رفت آمد جاده لکه مزایا تر کومه ځای پورې د چا د خواته مليږي په څومره وخت کې څومره خلکو ته کاري فرصت او ورسره په څنګ کې څونه ماشینري به په دې کې اخته وي او د کم نوو موادو به د دې سرک په جوړېدو کې کار اخیستل کېږي. ټولې پوښتنې د په همدې ګزارش کې جوابول غواړم. ارزومند یم چې تر اخره پورې مې ملتیا وکړئ. خبرونه او گزارش د خلکو د سیمې د خلکو البته نظر هم باید په دې گزارش کې شامل څومره خوشاله دي کار سټنډرډ دی نه دی خلکو ته به څونه اسانتیا رامنځته کړي پخوا خلک څومره ازار و اذیت د خام سرک نه اوس به څومره خوشحالي اظهاروي د حاجي صاحب له خولې اورو. حاجي صاحب سلام علیکم. خبره ده چې اصلا دا اوم کاله تاسو راغلی او کار شروع کاله د ډېره ژوندونه درکړي. الله دې قدرمن نو دا دلته اوس دغه ساخت و ساز په هکله باندې د ساخت و ساز په هکله باندې نه ساز خو نه ساز مو صحیح دی کار مو صحیح دی خلک مو صحیح دي موږ خو همکاري کوو دغه لښتي راته ویلو دغه لښتي موږ پاک کړه بیا نور که څه خدمت انشاءالله موږ تعالی د ولس خلک نه دي د 15 مخکې چې دا موټر تللې راتللې د خاورو او دوړو نه څونه پازاب و خدا په قرآن چې هر وړی هم خیري کړي حکومت ته هر وړی اوس هم ایله راکېنه وچلېده چې دغه څو شل دېرش کاله بعد دا سرک جوړ شو. 23 کاله بعد وره شل کاله هغه تېر شو ناولي او څلورم کال د دوی روان دی 23 کاله وشو. 40 روان دی چې تاسې ګړۍ شمېرلې ثانیې او دقیقې مو شمېرلې چې کله به چې ښاروالي به یاره والله لاس په کار شي په ایمان د مړه خوشحاله شوي لکه په دې سرک چې خوشحاله شوي وو. خلکو سره اوس څونه همکاري کوئ تاسې د دې ښاروالۍ د کارمندانو سره څه همکاري هم کړې ده؟ یخې اوبه مو ته راوړي چای مو له کله راوړی ګوره ښه دلته خپل مسؤل دی دا د کوڅې به راواته دا لښتیا موږ په شریکه پاک کړی دی صحیح او چې دغه مو هم راوړي دي بعضې خو زه اکثره ډېر په وطن نه یم چې زه په وطن یم زه بیا داسې خلکو سره موږ همکارۍ کړي او خلکو نه د بیا غوښتنه څه ده ته خو زه مسافر یې خلکو دا ده چې باید د دې تعقیب وکاندي پام وکاندي خرابه نه شي چټي بې ځایه پکې موړې وانه چي دا موږ ته یو مصیبت دی چې دا موړې جوړوي. خدای دې تا خوشحاله لري مهرباني قدرمن شي ژوندی اوسه ډېره مننه. خوږو لیدونکو مخکې ځو. ساخت و ساز خوشحالي رغونه د خلکو اظهار د خوشحالۍ دا ګورې دا خلک چې تاسو ګورئ خوږو مینهوالو دا د دې سرک د جوړېدلو لوی ارمانجن خلکو او د دې ساخت و ساز نندارې یا لیدلو ته راوتي دي ځکه ډېره زیاته خوشحالي ده هغه د کاکا د خولې خبرې خو تاسې واورېدلې وایي چې د ایمان نه وایي د سرک جوړېدو ته ډېر خوشحاله شو خو خیر بهر صورت ورځو کوشش کوو چې له مسؤل انجینر سره هم زړهخواله ولرو د سرک په هکله باندې ډېر ساخت و ساز او کار روان دی البته د ارزان قیمت په ساحه کې
د نورو پروژو په هکله هم ورسره غږېږم او هغه ځینې پوښتنې چې مې تاسو سره شریکې کړې هغه پوښتنې هم له مسؤل انجینر سره شریکوم. آینه افغانستان، دربار او سلک روډ ټایم درې واړه په کلي شکل باندې نن خوشبختانه باید ووایم چې د ارزان قیمت احمدشاه بابا مینې په سیمه یا په 12مه ناحیه کې درې واړه رسنۍ یو ځای حضور لري او ساخت و ساز کار جریان دلته دی. خوشبختانه باید ووایم چې د دغې پروژې مسؤل امیر د پروژې را سره حضور لري. په وار سره ځینې پوښتنې کوو. انجینر صاحب خوش آمدید. خوش باشه، شما زنده باشید، بخیر آمدید. تشکر انجینر صاحب. اگر خود معرفی کنید اوایل. انجینر خامه هستم، کارمند فنی ریاست حفظ مراقبت شهروالی کابل، بخش سرکسازی. بسیار زیاد تشکر. اگر انجینر صاحب در مورد سرک توضیحات بتین، طول، عرض، سیستم لایتینگ و تمویل. این سرک که شما میبینید قبلا توسط یک شرکت خصوصی برآورده انداخته شده بود که متاسفانه بعضی مشکلاتی که در ساحه داشتن کار اونا توقف شد و بعدا دوباره به ریاست حفظ مراقبت شهروالی کابل از طرف مقام ریاست جمهوری و از طرف شاه کابل سپرده شد که ما عملا کار به تاریخ 15 ثور امسال آغاز کردیم که تانستیم تا حدود 1200 متر آماده اسفالت بسازیم در یک لاین. البته و این سرک طولش از 2800 متر در دو لاین و با کالورد و پیاده بایسیکل و سایه سبز و لایتینگ داخل گلدان و عایشه سرک. تشکر. بسیار عالی. انجینر صاحب محترم، میشه بر ما بگیم راجع به بودجهش که چقدر بودجه به خاطر این پروژه تصمیم شده؟ بودجه‌ای که از طرف شهروالی کابل تامین شده که تقریبا در حدود 60 میلیون افغانی میشه. بسیار عالی. و یک سوال دیگه که میشه راجع به کارمندا بر ما بگیم که با چه تعداد کارمندا اینجا کار میکنن؟ فعلا برای دیگه 3 روزی که ما برای اسفالت‌ریزی آمادگی گرفتیم در حدود 80 نفر با پرسنل ماشینری، موتردار و غیر موتردار، انجینر، کارگرای فنی و غیر فنی. انجینر صاحب درباره نمی وقتی مردم که می بودن یعنی چی مشکلات می داشتن پیش از اینکه سرک جور نشد؟ شما واحدات هر جایی که سرک جور شه و یک آبادی هستن و در ضمنش که آبادی نباشه همه ما مثل که یک آدم بی سواد داره باشه یک آدم داره دیگه حتما اینجا گل بوده، لای بوده، مردم به تکلیف بوده و ما به خاطر از زمین شهروالی کابل به خاطر از مردمی که مالیه جمع میکنه یا سکوک میگیره یا کتابچه صفایی جمع میکنه صرف به خاطر اینمی سرک سازی و آبادی این وطن جور. یعنی هدف می بود که اینمی مشروع این منطقه آمده پیش شما یا شما خودتان اقدام به کار کردید؟ این خود قبلا از طریق خود شهروالی کابل پلان میشه که ما در کدام مناطق باید کار کنیم
و همونجا باید نقشه و توپوگرافی که میگیرن مثلا ضرورت همین نقشه همین ساحه بودن و شاید بزرگان همین منطقه شاید به شالواس رفته باشه که ما به عدد این ساحه با این مشکلات مواجه هستیم و بنابراین با ما به سرک ضرورت داریم. باز از طرف مقام محترم تصویب میشه و با ما سپرده میشه. بدون از این پروژه انجینر صاحب کدام پروژه ها در مسیر ساحاتی یا ناحیه 12 کدام پروژه زیر کار داره؟ دیگه این ساحه که مربوط ریاست حفظ مراقبه شهروانی کابل است و بعض سرک‌های دیگه است که مربوط به نفت میشه که اونا رو نفت کار میکنه. تشکر به امید موفقیت. بسیار عالی. یک سوال دیگه هم انجینر صاحب همیشه بر ما بگوییم که در چه زمانی این پروژه به بهره برداری سپرده خواهد شد؟ یا اگر خداوند کمک کنه شاید در 2 ماه آینده ما باید به بهره برداری بسپاریم. ان شاء الله. تشکر انجینر صاحب محترم، ان شاء الله که در کارتان موفق و کامگار باشید. تشکر ممنون. دیگه وقتتان نمیگیرم. خدا تشکر. انجینر صاحب زنده باشید. د سلک روټ یوټیوب چینل زړه ترانیزي خوږ لیدونکو مینوالو د 14 بلاک څخه شروع 14 او 15 بلاک په مابین کې کراس کوي د چارای بودخا یا د ملالۍ د څلور لارې څخه چې کم سړک د کابل جلال آباد ته بدیله لاره جوړیدونکې ده هغه سړک سره وصلوي د دغې سړکو څخه بعد کابل ولایت هغه باردار موټر چې بعد د مشرقي لوري راتللی البته د شمال یا د جنوب لوري ته غټه اسانتیا به د هغه باربري موټرو لپاره وي کومې موټرې چې بعد کارتینو په لاره باندې یا د چمنې حضوري په لاره باندې د کابل ښار یا منډۍ ته داخلېدلې اوس به کاملا اسانتیا هم د دغې سړک له لورې دغې د بار وړونکو موټرو لپاره یو کافي اسایش پیدا شي په لحاظه د سلک روټ یوټیوب چینل زړه ته رانیزي او خوږو مینوالو د نن لپاره د کابل ولایت د 12مې ناحیې اړوند سیمې او ساحې د 14 البته د 14 بلاک څخه شروع تر 14 بلاکه پورې کوم د ساختو ساز د پروژې ګزارش چې وو تر یو بل دغسې ځانګړې ګزارش چې زه صاحب الله صافی سره د قدرمن ټیم ستاسې په ښکلي او درانه چوپړ کې حاضرېږم البته که زموږ چینل مو نوي سبسکرایب کړی در سره ضرور سبسکرایب لایک کمنټ او شیر کوئ تاسو ټول یې بخښونکی خدای سپارم هر چیرې چې سلام علیکم